السلام علیکم دوستان، تاسو ګورئ راحت خان چینل او دا وخت زه موجود یم میډ ټاون منهټن کې نیویارک کې. او دا چې کوم ودانیانې او دا کوم مخامخ تاسو کوم بلډنګونه ښکاري، نو دا د دې ډېر بهترین ویو دی چې کوم لکه د شپې چې کلی ډېر زیات خوند کوي. دا چې کوم د نیویارک حوالے سره کوم لوګوي او کم چې تصویر د خار ورکړی، لکه اوس زمونږ مثال د کراچۍ ورکړی جنا مزار تصویر په باز دینو باندې، یا چې دی د خیبر پښتونخوا یې چې ورکړی نو هغې کې د خیبر تصویر، نو داسې چې د دې کم شیزونو باندې کم لوګوی د نیویارک، نو هغې داسې د هغې ویو لګېدلی یا داسې د هغې پکچر لګېدلی او ښکاري چې دا نیویارک سیټي ده. د شپې خو ډېر خوند کوي او ډېر زیات چې دی رڼاګانې، ته به چې دا ستوري په دې بلډنګانو لګولي دي دا ټول لکه دومره زیات چې دی نو دغې. او زمونږ هغه به زه د شپې بیا تاسو ته جوړوم هغه ویډیو، دا خو صرف د ورځې ده که نه، او به ته جوړوم نو هغه به بیا تاسو وینئ چې څونه رڼاګانې ځایمه چې دا صرف دا یو پټۍ زمونږ کراج پاکستان د پاره کافی ده. دونه بجلی دوی دلته کې دغه کوي، لکه په دې یو بلډنګ ته تاسو اندازه ولګوئ چې دې کې څومره لایټنګ کېږي، څومره بجلی دی کې خرچ کېږي، اسپینډ کېږي، نو ډېر زیات. نو زموږ په ښارونو کې یا زموږ چې په کم ملک کې بجلی شارټیج دی، نو زه یم چې دا ولګ کافی دی پورو ملک د پاره. دا پکې ګوره د ریلیکسنګ د پاره ځان له دا لکه اوس دا نور چې دي دا بینچونه دي د ناستې دي، او دا چې ریلیکسنګ دپاره د ملاستې. نو دا خو اوس د یخنۍ ماحول دی، یخنۍ ده که نه، نو دومره چې دی نو خلک را دغه نه دي راوتې نه دي. نن خو سنډې دی، بیا ما دوی خپله دغه نه پرېږدي که نه، خپل بندوبست یې ځان ته کړی کو هغه د یخنۍ ګرمۍ کپړې ولې نه خو راځي، لکه خپل واک او د خپل صحت ډېر خیال ساتي، خپل واک نه پرېږدي او خپل ګوره د سپوم خیال ساتي چې سپیم راوستي. نو واړه خو راسه کې، نو تاسو ته زه خیمه داسې لکه یعنی چا خپل واړه راوستي دي او څوک هسې واقع هغه پکې کشتۍ ده، څوک په دې کې چکر وایي یا تلل غواړي هغه هم پکې دي، او ډېر ښکلی منظر دی. خو دا د شپې ډېر زیات خوند کوي. نو دا خو ما تاسو ته صرف د ورځې دغه وښودو که نه، د ورځې ویو مې ته وښوده او انشاءالله د شپې هم درته خیمه. خو کوشش مې دای چې تاسو ته وښیمه که هغه د افغانستان یا د پاکستان یا چې دی نو کم عرب ممالک زموږ کوم پښتانه دي، خاص کر د هغوی دپاره. زما اردو او پښتو دواړو چینل دی که نه، نو زه اکثر ویډیوګانې د اردو جوړوم او اکثر چې دی هغه د پښتو، نو ګیلم جوړیږي چې د پښتو چې کوم ویډیو په هغې باندې زیات ویوز نه راځي، کوم چې د اردو په هغې ډېر راځي. نو د دې ازاله په کار ده بھائی، او دا پکې نور د ناستې د سیزونه دي که نه. او زه یم چې هلته کې ته اخوا لږ ځم، ماشومان پکې لږ پلی لوبه کوي که نه، لوبې کوي پکې، او چې هغه د توخیمه هغه وګورئ تاسو. دلته لږ نور هم دی ډېر لکه ډېر مزیدار دی، نه به توخیمه نور په هغې طرف دی، نو ډېر زیات دا د منهټن برشکاری. ډېر چوت او ډېر تنګ چې دی نو هغه بلډنګونه دي. زه تاسو ته خیمه که نه چې دلته دا واړه لوبې کوي دي، ته څنګه دغه دي لوبه د هر د ځناورو نه واله لکه د انسانان څه کوي چې ځناورو پورې چې دی هغوی دپاره خپل دغه برابر کړي دي لوبو دپاره، او د تعلیم خو را پرېږده. دلته کې به زه تعلیم حوالې سره بعضې ویډیوګانې جوړوم، د هغې معلومات کم چې د صحت حوالې سره کم ګورمنټ دوی له سهولیات ورکوي، یا یو کس راشي هغې چې هغې باره کې به زه تاسو ته دغه کوم. ډرایوینګ لایسنس به دلته څنګه جوړیږي،
او دغه دی دا څه ورته وایي ڈرائیونگ لائسنس شو بینک اسٹیٹمنٹ به څنګه جوړیږي یو ویزیٹر د پاره چې دی هغه چې دی څه سہولیات دوی ورکوي یا چې کوم امیګریټ خلک دی هغوی له څه ورکوي نو د داسې مختلفو دغه دپاره تاسو چې دی نو دا چینل جسو پورې تاسو سبسکرایب کوي تاسو نوې نوې معلومات راځي او خبرې کوي به در سره داسې خو ډېر چینل شته زما دا خو دونه خاص نه دی خو امید لرم د الله نه چې آئندہ وقت کے بعد نہ تو ڈیر زیادہ فائدہ ملاوی نو جی اخبار زان ڈیر زیادہ خیال چاہتے ملاوی کے اوپر نئی معلومات سرا نئی ویڈیو سرا خدے پامان.